سلامونه کی هلی یواد والو کچر تاسې د کرکټ په حق لا یا په خاصه توګه د افغانستان د کرکټ ټیم په حق لا باندې هر رقم معلومات غواړي نو زموږ د یوټیوب چینل افغان سلف کرکټ د سره سبسکرایب کړئ او سره په خوا کې په دغه ګونګړي بٹن هم کلیک وکړئ تر څو زموږ د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسې ته در ورسیږي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دوستانو هیله کوم چې تاسو پر وو جوړو په صحت منظم یاستئ ملګرو د 500 ورځو لوبو نوې درجه بندي راشد خان خپل لومړی او دویم مقام ساتلی دی ملګرو د آی سی یا کرکټ نړیوال شورا لخوا د ورځنۍ او 500 ورځو لوبو نوې درجه بندي اعلان شو چې د افغانستان مخکښ خروټ او پچون کوي ول راونډر راشد خان پکې خپل لومړی او دویم مقام ساتلی دی راشد خان چې د تجارتي لیګونو تر څنګ یې په نړیوال لوبو کې د افغانستان لپاره هم ستر ویاړونه راوړي دي له تیر کال راهیسې د 500 ورځو لوبو د راونډرانو په درجه بندۍ کې لومړی مقام لري چې په نوې درجه بندۍ کې هم په لومړي مقام کې دی همداراز نوموړي د 500 ورځو لوبو په توپ چونه کې هم دویم مقام لري چې د تیر کال تر څنګ یې سږ کال هم خپل مقام ساتلی دی ملګرو په توپ چونه کې لومړی مقام بیا د هندي لوبډلې جستر بومرا خپل کړی دی او د نیوزیلینډ ټرینډ بول بیا پرمختګ کړی او درېیم مقام ته یې ځان رسولی دی د هند کلدیپ یادو بیا څلورم مقام ته کوچ شوی او هم د هند یو بل لوبغاړی چاهل په نامه بیا خپل پنځم مقام ساتلی په راونډرانو کې بیا به د بنګله دېش شکیب الحسن دویم مقام ساتلی دی او د افغانستان محمد نبی هم په خپل دریم مقام ولاړ دی د پاکستان محمد حفیظ په څلورم او د انګلستان معین علي بیا په پنځم مقام دی په توپ وهونکو کې د تیر ځل په سیر ویراټ کوهلی په لومړي مقام ولاړ دی ورپسې د هند روهیت شرما د نیوزیلینډ روس ټیلر د انګلستان جوی روټ او د پاکستان بابر اعظم په خپلو مقامونو ولاړ دي ملګرو د لوبډلو په برخه کې بیا انګلستان لومړی مقام ترلاسه کړی دی او د هند لوبډله په دویم مقام کې ده ورپسې نیوزیلینډ ساؤت افریقا همدغسې آسټریلیا پاکستان بنګله دېش سریلنکا ویسټ انډیز او د افغانستان لوبډله بیا په لسم مقام ولاړه ده همداراز تر افغانستان وروسته بیا زیمبابوې آیرلینډ سکاټلینډ یو اے ای نیپال او د نیدرلینډ لوبډلې دي یاد دې وي دوستان چې د افغانستان مخکښ خرو توپ اچونکی راشد خان په شلو ورځو نړیوالو لوبو کې د توپ اچونکو په درجه بندۍ کې لومړی مقام لري او تکړه او تیز توپ وهونکی حضرت الله ځاځی بیا شپږم مقام ته پورته شوی دی نو ملګرو ډېرې په زړه پورې او ښه خبرو دغه د افغانستان او د افغانستان د کرکټ ټیم او لوبډلې لپاره او واقعا چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوي نو که خوښ وي مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل د سره سبسکرایب کړئ د الله په امان